بسم الله الرحمن الرحیم. سبق هشتم، حقیقت و ماہیت شے کی بحث اور کلی کی قسمیں. دینا ما قبل درس کې مونږ د کلی اور د جزئی تعریف کړو. بدی درس کې با د حقیقت د ماهیت تعریف کړي او ورسره د کلی دو قسمونه ذکر کړي. حقیقت یا ماهیت دا هغه مواد او هغه مادې ته ویل کېږي چې د دې موادو او د مادې د جوړښت په وجه باندې یو څیز وجود کې راځي. کو چېرته دې مواد او مادې کې یو څیز کم شي نو هغه څیز بیا مکمل وجود کې راځي نه. نو دې مواد او مادې ته ویل کېږي حقیقت، ماهیت. لکه د انسان حقیقت دو څیزونه دي: حیوانیت، حیات، زندگی، اور ناطقیت یعنی عقلمند کېدل. نو انسان جوړښت د دوو څیزونو نه شوی دی: حیوانیت، حیوانون نه، اور د ناطقون نه. نو دا حیوانون ناطقون دا د انسان مکمل حقیقت دی. نو که دا حیوانیت ته لر کې صرف ناطق را واخلې، امم دا ناطق د انسان د حقیقت جز راځي، مکمل حقیقت نه راځي. صرف په ناطقیت سره انسان کامل نه جوړیږي. دغه رنګ صرف په حیوانیت سره چې حیات پکې وي، عقل پکې نه، بیا هم انسان کامل نه. نو د انسان مکمل حقیقت چې دی هغه حیوانون هم دی، ناطقون هم دی. کو د دوانو کې یو کم شي نو د انسان حقیقت کامل کیږي نه. دک شان مثلا دیوال دی. نو لا دیوال د حقیقت چې دی هغه خښتې دي، سیمټ دي، اوبه دي وغیره وغیره. دا لوازمات چې کله راجمع شي او خښته پې ولګول شي نو د دې نه بیا بعد کې دیوال جوړ شي. نو ګوره د دیوال حقیقت چې دی که نه، دغه دا خښتې دي، اوبه دي، سیمټ دي وغیره وغیره. نو دا حقیقت او مواد دي چې د دې موادو نه دیوال وجود کې راغلی دی. کو دې درې واړو څیزونو کې یو هم کم شي دیوال وجود کې نه راځي. نو دې ته ویل کېږي حقیقت اور ماهیت. اوس د حقیقت د ماهیت نه علاوه چې کم څیزونه دې څیز ته عارض کېږي، دغه ته بیا ویل کېږي لوازمات اور عوارض هم ورته ویل کېږي. مثلا دا دیوال د حقیقت خو خښتې دي، سیمټ دي، اوبه دي وغیره. خو لیکن بیا به دې باندې دا رنگ روغن کول، دا رنگ روغن دا د دې د عوارضو سره تعلق ساتي. اوس کو دا رنگ روغن نه، د دې نه علاوه هم دیوال وجود کې راتلی شي. او کو رنگ روغن وي بیا هم دیوال په وجود کې راغلی دی. یعنی د دیوال وجود په رنگ روغن باندې موقوف نه دی. د دیوال وجود چې موقوف دی هغه په خښتو باندې، په سیمټو باندې، په اوبو وغیره باندې موقوف دی. کو دا رنگ روغن وی او کو نه، دیوال وجود کې راتلی شي. نو حقیقت او د حقیقت چې کوم هغه اشیاء دي، کم څیز نه چې دا څیز جوړ شوی دی، نو کو دغه اشیاء کې یو کم شي نو څیز وجود کې نه راځي. دې ته ویل کېږي حقیقت اور ماده. د دې بل مثال لته وایم، لکه د ایمان حقیقت چې دی زمونږ په نسبت باندې هغه تصدیق قلبي دی. ایمان د درو څیزونو نه مرکب دی. یو ته ویل کېږي تصدیق قلبي چې د زړه نه الله یو اومني، د زړه نه اومني چې بعید قیامت ورځ شته، پل صراط شته، عذاب قبر شته، حساب کتاب شته، جنت جهنم شته، د رسول الله صلی الله علیه وسلم خاتم النبیین دی وغیره وغیره. دا د زړه نه اومني. نو دې ته ویل کېږي تصدیق قلبي. یو د اقرار باللسان چې په ژبې سره د دې څیزونو اقرار هم وکړي، زړه نه یې ومني او په ژبې سره اقرار وکړي. او یو ته ویل کېږي عمل بالارکان. نو محدثین فرمایي ایمان چې دی هغه د دې درو څیزونو نه مرکب دی. خو یاد ساته ګوره دا تصدیق قلبي چې دی دا اصل رکن دی د ایمان. د ایمان تعبیر
چې کېدلی شي هغه اصل کې د تصدیق قلبي نه کیږي. پاتې شو اقرار باللسان عمل بالارکان. نو دا اقرار باللسان ورله شرط دی او عمل بالارکان دا خارج دی د ایمان د حقیقت نه. نو خلاصه دا چې د ایمان حقیقت صرف اور صرف سره تصدیق قلبی. پاتې شو اقرار باللسان عمل بالارکان کو نوی، نو د دې د نشوالی په وجه باندې انسان د دایره اسلام نه خارجيږي نه، بیا هم په دایره اسلام کې داخل دی او مؤمن دی، خو د اعمالو د نه کولو په وجه باندې یا په ژبه باندې د سو عذر په وجه اقرار نه کولو په وجه باندې انسان هم مؤمن دی، کافر کیږي نه، چې تصدیق قلبی موجود وي. د دې یو مثال لته وایم، لکه مسله د اکراه. یو انسان دی الله دې نه کې چا په زبردستی وکړه چې شابه کلمه کفر وایا ورنه وجنم دی، نو په دې حال کې شریعت وی کو چرته د دې سړی زړه مطمئن بالایمان وی، یعنی زړه کې ایمان موجود وی، تصدیق قلبی وی، نو گنجائش ورلشته چې کلمه د کفر په ژبه باندې وی. مطمئن بالایمان چې زړه کې د تصدیق قلبی وی، نو گنجائش تا چې په ژبه باندې کلمه کفر وی، نو چې او دی ویل ګوره دلته په ژبه باندې کلمه د کفر وی، خو لیکن زړه کې تصدیق قلبی شتا، نو ګوره بیا هم دا مؤمن دی. معلومیږي دا چې ایمان ویل کېږي تصدیق قلبی ته، او که انسان د زړه نه وی نعوذ بالله کلمه کفر، نو دا بیا د دایره اسلام نه خارجيږي. نو معلومه دا شوه چې د ایمان حقیقت څه دی؟ تصدیق قلبی. او دا اعمال والله عوارض دي چې د دې اعمالو په وجه باندې دغه ایمان کیفیت اوچتیږي، ایمان کیفیت زیاتیږي ورسره. نو دا حقیقت شو اور ماهیت شو. علماء کرام د دې ناطق مختلف معناګانې کوي. تاسو ته وایم د افاده په تور د ناطق معنی یو قول مطابق بیان کرنے والا، کھولنے والا، وضاحت کرنے والا، ناطق دا معنی شو. دویمه معنی اشرف علی تنویر رحمت الله علیه چې کړی دا وی ناطق بمعنی عاقل، ناطق بمعنی عاقل، او دا خسته معنی ده. زه د دې اندازه وشي. درېمه معنی حضرت صوفی عبدالحمید صاحب سواتی حفظه الله دی تعریف کړی دی چې حیوان دی ته وی جوهر جسم نام حساس متحرک بالاراده. وی دی ته ویل کېږي حیوان داسې یو جوهر جسم چې هغه غټیږي، بړنے والا جسم، او حساس، حساسیت لري، حس محسوسی او حرکت کوي په خپل اراده سره، دته حیوان وی. او ناطق چاته وی مدرک الکلیات والجزئیات، کلیات او جزئیات حاصلون کی تا ناطق ویل کیږي. نو کلیات او جزئیات څوک حاصلې چې صاحب عقل کنا چې عقل لري. نو مکه معنی ته رجع کې کم ته تنوی صاحب کړی دا. د لغت یو مشهور کتاب دی المنجد، هغه کې وی الانسان حیوان ناطق یعنی انه عاقل. د ناطق معنا په عاقل سره کوي، لکه څنګه چې تانوی صاحب رحمت الله علیه کړی دا. د لغت یو دویم کتاب دی المعجم الوسیط، پاغه کې معنا کوي الانسان حیوان ناطق ای متفکر. د ناطق معنا فکر کرنے والا، سوچ فکر. نو سوچ فکر علی چې انسان عقل لري کنه، نو ګوره د دې ټولو معنی او رجع چاته کیږي؟ عاقل طرف ته کیږي، چې بای ناطق بمانه عاقل له. نو د دک وجه دا چې د دې عقل صفت په مقدس مکه صرف اور صرف په ټولو زنده سرو کې انسانیت سره خاص دی، چې انسان کې عقل موجود دی، د انسان نه علاوه د بل چا کې عقل نشته. او څوک چې معنا بولنے والا کوي، نو هغې معنی بیا دا یو اشکال راځي چې بھئی داسې حیوان چې هغه خبرې کوي دته به انسان وایو، نو طوطي هم خبرې کوي کنه. نو هغې بیا دا جواب کوي چې ګوره طوطي چې کمی خبرې کوي دا بلا سمجھ کوي، هغه ته پته نه لګي چې دا څه کلمات وایم، د دې مطلب څه دی، مخاطب ته څه مطلب اخلي. د دغه کلمات چې کم طوطي ادا کوي دغه په مقصد نه دی خبر،
او انسان چې کم کلمات ادا کوي هغه سمجھ کې کلمات ادا کرتے هغه پوهیږي چې زه کم کلمات وایم څه مقصد د پاره وایم نو انسان په پوهیږي او طوطي یا نور حیوانات چې کم خبرې کوي نو هغه بلا سمجھ لګیا دي نو بلا سمجھ کلام کول دا د نطق لاندې داخل نه دی لہذا د دې وجه نه د ناطق صفت صرف اور صرف د انسان دی د نورو حیواناتو نه دی دا لاسونه ګوره مثال لته درکومه دا داسې پړک وي د دې پړک نه یو قسم आवाज روزي نو دې ته نطق نه ویل کېږي دغه اواز ته خو لیکن هم دغه لاسونه به د قیامت په ورځ باندې الله رب العزت سره کلام کوي قالوا انطقنا الله الذي انطق كل شيء هر سیز با الله رب العزت سره خبرې کوي اليوم نختم على افواههم وتكلمنا ايديهم وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون قیامت پر ورځ به رب ذوالجلال په خلو مهر ولګي خلې به خبرې نه کوي لاسونه به خبرې شروع کی خپې به خبرې شروع کی یعنی د انسان هر عضو په کم معنی چې د الله نافرمانی کړي دا اب الله رب العزت ته گواهی ورکړي چې او په ما باندې دا اعمال شوی دي ګورو نو دا لاسونه چې کم دا پړک پړک اواز راځي دي ته نطق نه وي او د قیامت پر رسیدي کله کلام شروع کی نو دغه کلام ته بیا نطق ویل شوی د قران کې قالوا انطقنا الله الذي ګور بیا ته نطق ویل شوی دی نو دا ناطق صفت دا صرف او صرف د انسان دی دا د نورو سيزونو نه دی او دغه عقل په وجه باندې انسان ګوره روس پر روس ترقی کوي د دې مثال لته وایم لکه د شاتو مشه دا نن هم د شاتو مشه هغه خپل غبین جوړي شات پکې جوړي د الله په حکم اوم دغه غبین د نن 2000 کال 3000 کال مخکې هم جوړولو اوم په دغه کیفیت باندې مخکې هم جوړولو او دا د 2000 کال بعد کې هم په هغه کیفیت جوړي څه قسم ترقی او اضافه پکې نه دراغله ولی عقل نه لري او انسان د خپل عقل په بنیاد باندې روز پر روز ترقی کوي روز پر روز ترقی کوي نوې نوې سيزونه دریافت کوي د الله په حکم سره د الله په خصوصي مدد سره ولی د شاتو مچه کې عقل نشته صرف شعور لري او انسان کې عقل نو د عقل په وجه باندې دا روز پر روز باندې څه کوي مزید ترقی حاصلي نو کو چرته نور حیواناتو کې دغه وی عقل وو نو بیا خو پکار دا و چې نن په یو بل انداز کې د شاتو مچه یو غبین تیار کړي وي حالانکه مکه غبین د کم چې 2000 کال مخکې تیاری هغه سم تیاری او قیامت پورې به تیاری اس قسم ترقی او اضافه پکې نه دراغلي نو دا عقل یعنی عاقل کېدل ناطق کېدل دا صرف اور صرف د انسان صفت ته دا د بل چا صفت نشي جوړې دي دا حقیقت معمولی غونته وضاحت شو کلی په دوه قسمه دي کلی ذاتی کلی عرضی کلی ذاتی هغه کلی ته وایي چې دا د خپل جزئیاتو پوره حقیقت وي او یا د خپل جزئیاتو د حقیقت یو جزء وي پوره حقیقت وي یا د خپل جزئیاتو د حقیقت یو جزء وي لکه صاحب کتاب چې کم مثال پیش کړی دی لکه انسان د جزئیات چې کم دي زید عمر بکر خالد عمر وغیرہ وغیرہ څومره انسانان چې دا غټ په مقدس مکه چې څومره انسانان دي زید عمر بکر خالد عثمان وغیرہ دا غون د انسان افراد دي نو ګورا د انسان حقیقت څه دی حیوان ناطق دک حقیقت د جزئیات هم دی د زید حقیقت هم دی حیوان ناطق دک حقیقت د عمر هم دی د بکر خالد عمر وغیرہ نو دلته د انسان کلی دی او کم یو کلی دی کلی ذاتی دی ولی دا کلی ذاتی هغه کلی ته وای چې دا د خپل ټولو جزئیاتو پوره حقیقت وي یعنی کم حقیقت چې د دې کلی دی هغه پوره حقیقت د ټولو جزئیاتو هم وي نو د انسان حقیقت هم حیوان ناطق دی او د ټولو جزئیاتو حقیقت هم حیوان ناطق دی نو دې ته ویل کېږي کلی ذاتی
بل مثال چې د خپل جزئیاتو د حقیقت جزوي لکه حیوان. نو د حیوان په افرادو کې یو راځي انسان، بقر، حمار، فرس. څومره زنده سر چې په ځمکه ګرځي او چا کې حیات زندگی وي هغه د حیوان په افرادو کې داخل دی. نو اوس ګوره د حیوان په حقیقت کې حیوان جز داخل دی. د افراد را واخله. د انسان حقیقت څه دی؟ حیوان ناطق. د حمار حقیقت څه دی؟ حیوان ناهق. د فرس حقیقت څه دی؟ حیوان صاهل. او د بقر حیوان ذو خوار. نو ګوره به دې لاندې د چې څومره د دې حیوان چې څومره افراد او جزئیات دي د په حقیقتونو کې وګوره یو ټکی به پکې حیوان راغلی. حیوان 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 حیوان. نو حیوان چې کم دی دا یو داسې کلی دی چې دا د خپل ټولو افرادو د حقیقت یو جز دی. نو ګوره د دې د حقیقت اجزا دو دي کنه، حیوان ناطق، حیوان ناهق، حیوان صاحل. نو یو پکې حیوان دی که نه دی؟ نو د حقیقت یو جز دی. نو دې ته ویل کېږي دا حیوان دلته څه شو؟ کلی ذاتی. یاد ساته چې کله مختلف څیزونه ته راجمع کې او دا مختلف څیزونو د حقیقت په باره کې ته چانه سوال وکړي نو جواب په دوو طریقو سره ورکول شي. یا خو به داسې وي چې کم مختلف څیزونه په سوال کې جمع شوي دي د هر یو نه جدا جدا جواب ورکړي، او یا دا کم څیزونه چې په سوال کې جمع شوي دي د دې ټولو څیزونو نه یو مشترک جواب ورکړي، داسې مشترک جواب چې د دې ټولو حقیقت ورسره واضح شي. یا دویم، یا به دا جواب چې ورکې نو په جواب کې خو به یا مکمل حقیقت ذکر کې یا به د حقیقت یو جز ذکر کې. د دې نه علاوه بل صورت نشته. د دې مثال لته درکما لکه زه تاسو وایم 15 और 75 क्या है؟ 10 دي. ګوره سوال کې مې دوه سيزونه راجمع کړل 10 دي. نو د دې جواب ته په دوه طریقو سره راکول شي. نمبر 1 یا خود څه ویل شي چې دا 15 چې دی دا د 10 او د 5 مجموعي ته ویل کیږي، او 75 چې دی دا د 70 او د 5 مجموعي ته ویل کیږي. وګوره وضاحت وش. نو یو جواب به دې طریقه شو. او یا کو ته مشترک جواب راکې چې ما سوال کې ویل 15 اور 75 کیا ہے، نو مشترک جواب د دوانو نه نو ته دسه ویل شي چې یہ طاق اعداد ہے. دا طاق عددونه دي، دام طاق عدد دی او دام طاق عدد دی. ګوره په دې سره هم سو شو د دوانو حقیقت واضح شو. بل هم ته جواب کول شي مشترک جواب چې بھئی ته سوال د نو شو 15 اور 75 کیا ہے، نو ته جواب کې د دې عاد اعظم ذکر کې، یعنی داسې یو جواب ذکر کې چې هغه جواب د دوانو ته شامل وي. مثلا ته دا وې چې د دې عاد اعظم 3 ہے، یعنی دا 3 عدد داسې دی چې دا دوانه په تقسیمیږي. مثلا 5 تیا 15 ګوره په 3 دغه شو عاد اعظم 3 رالو. دغه رنګ 75 باره کې 25 3 75، نو دا دوانه په 3 3 د تقسیم کړل. د دې دوانو د پاره عاد اعظم څه شو لکه 3 شو. نو داسې قسم جواب چې کله ورکړي شي نو په دغه نسبت سره د کلی ذاتی او د کلی عرضی مفهوم ته حاصل شو. یا خو به ته کلی ذاتی دی ته وي چې د خپل جزئیاتو پوره حقیقت وي. لکه دلته چې ما دا جواب کې ویل چې عاد اعظم د دې دوانو 3 دی، نو د دوانو پوره حقیقت بیان شو. او یا د دوانو عاد اعظم په صورت کې پوره حقیقت شو، او د دې نه علاوه چې کله جدا جدا جواب ورکې نو بیا به څه ویل کا، بیا به دا څه وی چې بھئی 15 دی ته وي چې دا د 10 او د 5 مجموعه را جمع شي نو ورته 15 وي، اور 75 د 70 او د 5 مجموعي ته ویل کېږي 75. نو ګوره جدا جدا جواب ملو شو.
دویم کلی چې دی کلی عرضی دی، دا هغه کلی ته وایي چې دا د خپلو جزئیاتو نه پوره حقیقت وي او نه د حقیقت جز وي، بلکې دا د حقیقت نه خارج وي. د دې مثال داسې دی لکه ضاحک، هنسنے والا، دا د انسان د پاره کلی عرضی دی. ولی د انسان حقیقت دو سیزونه دی، حیوان و ناطق. نو ضاحک خو پکې داخل نه دی کنه، نو ضاحک نه د انسان پوره حقیقت تو نه د حقیقت جز دی، بلکې دا د انسان د حقیقت نه خارج دی. نو ضاحک دا د انسان د پاره کلی عرضی دی. د دې بل مثال لته وایم، لکه دوی دا مریض چې کله دوی استعمالی، نو دوی حقیقت څه دی؟ لکه د دوی هغه ټول اجزا مجموعه د حقیقت دی. لکه بوتل کې دوی پرته ده، نو دا دوی چې د کومو اجزاونه جوړه ده، نو دغه اجزاو ته څه ویل کېږي؟ د دوی حقیقت. خو لیکن یو د دې دوی سره یو لازم سیز دی، لازم چې دې ته عارض کېږي، هغې ته څه ویل کېږي؟ شفا، اثر، فایده. نو دا شفا نه دا نه د دوی حقیقت دی او نه د دوی د حقیقت جز دی، بلکې دا خارج دی. نو ګوره انسان دوی اخوري، نو الله رب العزت پکې ورته شفا واچوي، دا د دوی نه یو باد سیز دی، خارج سیز دی. او کله کله دوی اخوري شفا میلونه شي، بیمار او مکشان بیمار پاتې شي. او کله کله د دوی د استعمال نه بغیر الله شفا ورکي. نو معلومیږي دا چې دا شفا دا د دوی جز نه دی، دا یو ځان لسیز دی چې تعلق د رب ذوالجلال سره دی. نو دا دوی اجزا د حقیقت شو، او دا دغه چې کوم دی فایده او شفا دا د حقیقت نه خارج دی. نو دا فایده کلی عرضی شو. د کشان بل مثال د اسم حقیقت څه دی؟ اسم حقیقت دا دی چې اسم هغه کلمې ته وایي چې خپل معنا خپل ورکوي، درو زمانو کې یو تم محتاج نه. نو دا تعریف دا دوه اجزا دا د اسم حقیقت شو. نو اوس پاتې شو د اسم خواص. مونږ ورته د اسم علامات ویو، یعنی الف لام به په داخل وي، دا به اسم وي، حرف جر به په داخل وي، تنوین به په راغلی وي، وغیرہ وغیرہ، مضاف به وي. نو دې ته خواص د اسم ویل کېږي. نو دا خواص او علامات د اسم چې دي، دا د اسم د تعریف او د حقیقت نه خارج څیزونه دي. نو د اسم د پاره تعریف چې کوم دی دا څه دی؟ لکه د کلی ذاتی په درجه کې دی، او دا خواص ولا څه دي؟ دا د کلی عرضی په درجه کې دي. د کشان د اسم، فعل او د حرف په مابین کې چې تا نه کله څوک سوال وکړي اسم و فعل و حرف ما ہو، اسم فعل حرف کیا چیز ہے؟ نو جواب مشترک پیسه راځي یو کلمتون. دا درې وانا په دې کلمه لفظ کې مشترک دي. اسم ته هم کلمه ویل شي، فعل ته هم کلمه ویل شي، حرف ته هم کلمه ویل شي. بیا بعد کې د نورو فصلونو په وجه باندې د یو بل نه جدا شي. نو دا ګوره دا مشترک جواب چې د درې وانو وضاحت وسره وشو. او بل چې ته کله د اسم د فعل حرف نه تا نه سوال وکړی شو چې د دې حقیقت څه دی، نو ځان له جواب هم ورکولی شي. اسم دې ته وایي خپله معنا خپله ورکوي، درو زمانو کې یو ته محتاج نه. فعل دې ته وایي چې خپله معنا خپله ورکوي، درو زمانو نه یو ته محتاج وي. او حرف خپله معنا ورکولو کې بلې کلمې ته محتاج وي. وګوره ځان له جواب هم ورکول شي او جواب مشترک هم ورکول شي. هلکه پوه شوې په دې سبق باندې؟ بس.